بسم الله الرحمن الرحیم. نن زموږ د الفقه الميسر 78 نمبر درس دی. په نن درس کې به موږ د شروط صحت التیمم د تیمم د صحیح کېدو په شرطونو کې تقریبا د 9 نمبر او 8 نمبر شرط وایو. بس دا 8 شرطونه دي د تیمم د صحیح کېدلو لپاره. نو دا اخیری په شرطونو کې د تیمم د صحیح کېدو په شرطونو کې دا اخیری درس دی. نو الشرط السادس درس الله یوجد ان معنا را چې خدا ګورئ ما تاسو ته ویلو چې کله د ان چې دی د ان د فعل مضارع نه مخکې راشي نو فعل مضارع اخري حرف له پیش چې وي هغه جزم نصب ورکوي او نو دا به موږ وایو الله او معنی مصدر ته اړوي. الله یوجد نه موجود کېدل نه موجودېدل نه موندل. موږ پښتو کې وایو نه موندل. بشیء یو څیز نه موندل. یکون حائلا یکون معنا چې کېږي حائل کېدل رکاوټ راتلل د دوو څیزونو په منځ کې رکاوټ راتلل چې یاره دا څیز دا کس زما دپاره په دې کار کې رکاوټ جوړ شوی دی زما دا کار د ده د وجې نه کېږي. نو چې یعنې رکاوټ راتل یعنې چې نه کېدل ٹھیک شوه. یکونو کېږي حائلا حائل رکاوټ بین المسح بین معنا منځ او مسح ته وایي والبشرة او سرمن یعنی د سرمن او د مسح په درمیان کې رکاوټ کېږي چې یعنی یو څیز نه کېدل نه موجودېدل. یکون حائلا چې هغه حائل شي بین المسح د مسح په منځ کې والبشرة او د سرمن په منځ کې. کالشمع لکه شمع یا موم د شمع هغه کوم هغه شمع چې بله شي او د هغې نه کوم موم ښکته لاړ شي هغه چې هغه په سرمن باندې ولګي او ته بیا تیمم کوې نو تیمم دې پرې نه کېږي ځکه چې بیا هغه د تیمم چې کوم د مسح ده هغه د تیمم د وجود دغه ځای ته نه رسېږي. د سرمن باندې چې کله داسې تارکول لګېدلی وي یا یو زنانه وي هغه اوړه اخکي او په لاس پسې اوړه انښتې وي یا چې د موم په لاس پسې انښتې وي یا چربي انښتې وي موږ ورته وازګه وایو دا په لاس پسې نښتي او بیا ته تیمم کې د تیمم دپاره مسح کې په دغه لاس باندې نو هغه لاس چې دی دا د سرمن ته نه رسي دغه مسح د سرمن ته نه رسي ځکه دا قصیص پکې په منځ کې حایل شوی رکاوټ جوړ شوی دی لکه دا موم پکې رکاوټ جوړ شوی وي یا والشحم دغه ته وایي وازګې ته مونږ ورته وازګه وایو او داسې اردو کې ورته چربي وایي. نو زمونږ پښتانه هم ورته څوک چربي وایي څوک ورته وازګه وایي. نو فلا بد د فا معنا ده نو لابد معنا ده ضروري ده. د دې لابد ده خلک وایي یاره دا څیز ډېر لابودي دی. لابودي مطلب دا چې ضروري دی ضروري. نو لابد معنا ده ضروري ده. من معنا ده نه ازالت لرې کول ازالت یعنی زایل کول لرې کول. هذه الاشیاء هذه معنا ده دا اشیاء دا د شی جمع ده څیزونه دا څیزونه لرې کول قبل المسح د مسح نه مخکې قبل معنا نه مخکې او مسح ته وایي. والا ورنه اردو کې وایي ورنه و معنا ده او الا معنا ده که چېرته دا څیزونه دې لرې نه کړه د الا معنا دغه ده که چېرته دا څیزونه دې لرې نه کړه نو فلا یصح التیمم تیمم به دې نه صحیح کېږي. ٹھیک شو جی. مطلب دا دی چې کله په د سرمن د پاسه په سرمن باندې موم یا وازګه یا داسې یو څیز لګېدلی وي چې هغه سرمن باندې لګېدلی وي چې ته پرې مسح کې چې ستا د دې مسح هغه اثر د سرمن ته نه رسي دغه څیزونه پکې رکاوټ شوي وي نو بیا ستا مسح ستا تیمم نه کېږي ځکه دغه لازمي دی چې تا اول تیمم یا یو داسې زنانه وي چې هغې په دې نوکانو باندې هغه نیل پالش ورته وایي که څه شی ورته وایي زنانه په دې لاسو باندې لګوي نو که دغه هم لګېدلي وي نو د دغې زنانه بیا تیمم نه کېږي. او که داسې یو زنانه وي چې د هغه په دې لاس سرمن پسې اوړه انښتې وي نو هغه زنانه هم بیا دغه تیمم نه کېږي. یا چې دی داسې یو سړی وي چې د هغه په لاس پسې وازګې انښتې وي یا ورپسې موم دا شمې هغه موم کوم وي هغه انښتې وي ورپسې یا بل داسې یو څیز انښتې وي چې د مسح په دوران کې د مسح او د سرمن په منځ کې رکاوټ جوړېږي. مسح معنا ده مږل نو چې ته لاس مږې او په دې لاس باندې ستا سرمن باندې دغه لګېدلي وي دا موم لګېدلی وي یا اوړه پې لګېدلی وي یا پې داسې بل یو څیز لګېدلی وي چې ته کې لاس راکاږې نو ستا دا لاس
دا مس چې دا په هغه سیز باندې راځي په سرمن نه راځي نو بیا ستا تیمم نه کیږي نو دا تا ته وایي فلا بد نو ضروري ده من ازاله هذه الاشیاء دا سیزونه لرې کول ضروري دي قبل المسح د مسح نه مخکې والا او که چېرته دا سیزونه دي د بدن نه لرې نه کړه د سرمن نه لرې نه کړه نو لا یصح التیمم دې نه صحیح کیږي نو دلته وایي الله یوجد نه موجودېدل یا نه موندل یا نه موجود کېدل شیء یو سیز یعنی مطلب دا دی چې یو سیز موجود نه وي یکون حائلا چې هغه حائل شي بین المسح والبشرة د مسح او د سرمن په منځ کې كالشمع لکه شمع والشحم لکه وازګه فلا بد نو ضروري ده من ازاله هذه الاشیاء من ازاله لرې کول هذه الاشیاء د دې سیزونو قبل المسح د مسح نه مخکې والا او که چېرته دا سیزونه دې لرې نه کړه د الا مطلب دا دی که چېرته داسې دې لرې نه کړه دلته کې اردو کې ورته لیکي ورنه که داسې کار دې ونه کو یعنی چې دا سیزونه دې لرې نه کړه نو وایي لا یصح التیمم ستا تیمم نه صحیح کېږي الشرط الثامن اتم شرط الله یوجد نه موجودېدل یعنی نه موندل شیء یو سیز یمنع چې هغه منې کوي صحت التیمم صحت معنا ده صحیح کېدل التیمم د تیمم صحیح کېدل یعنی چې داسې یو سیز موجود نشي چې داسې یو شیز موجود نشي داسې یو سیز را نشي چې هغه د تیمم صحیح کېدل منې کوي چې هغه تیمم درست کېدل هغه منې کوي کالحیض لکه حیض ماهواري د زنانه چې په میاشت کې کومه بیماري راځي هغې ته حیض وایي والنفاس او نفاس مطلب دا چې کله د زنانه ماشوم پیدا شي او یو 10 ورځې یا 15 ورځې یا 20 ورځې د زنانه کومه وینه ځي د زنانه نه هغې ته نفاس وایي نو که چېرته د یوې زنانه ماهواري وي یا د یوې زنانه نفاس شروع شي دا نفاس وي والحدث او ناپاکي وي ناپاکي مطلب دا دی چې اودسې نه وي یا په غسل کې وي انسان نو هغې ته حدث وایي نو که دا ناپاکي وي یا نفاس وي یا ماهواري وي نو دا چې دی دا د تیمم صحیح کېدلو کې دا مانع راځي دا یعنی تیمم نه صحیح کېږي ٹھیک شو تیمم صحیح کېدل منې کوي حیض نفاس او حدث بی اودسه یا بی غسل انسان بی غسلی یا بی اودسی ته حدث وایي ٹھیک شو یعنی مطلب دا دی الله یوجد شیء چې یو سیز موجود نشي چې داسې یو سیز موجود نشي یمنعو چې منع کی صحت التیمم د تیمم صحیح کېدل كالحيض لك ماهواري والنفاس لك نفاس والحدث يعني بأودسي يا بغسلي ناپاکی دا حدث وي فلو نو کچرتا لو مانا کچرتا دفاع مانا نو لو مانا کچرتا تیممت گوری دا تیممت سلورم صیغه ده تیممه هغه سړی تیمم وکړو تیممه هغه دوانو سړو تیمم وکړو تیممو هغه ټولو سړو تیمم وکړو تیممت هغه یوې ښځې تیمم وکړو نو دا تیممت څلورمه صیغه ده دې کې هي ضمیر فاعل دی نو وایي فلو نو که چېرته تیممت هغې ښځې تیمم وکړو فی حالت الحیض فی معنی ده کې حالت ته وایي حیض ماهوارۍ ته وایي که یوې ښځې د ماهوارۍ په حالت کې په حالت کې تیمم وکړو او النفاس یا د نفاس په حالت کې تیمم وکړو نو لا یصح التیمم د دې تیمم نه صحیح کېږي یو زنانه ده د هغې مخکې نه ماهواري شروع ده بیماري شروع ده یا د یوې زنانه چې دی هغې ماشوم پیدا شوی د هغې هغه خپله وینه جاري د نفاس دی نو په دغې حالت کې که دا تیمم کوي نو د دې تیمم نه کېږي کذا دغه شان لو تیممه لو معنی ده که چېرته تیمم وکړو یو سړي تیمم وکړو حالت ترو معنی ده تاریکېدل راتلل اچانک اکدم یو څیز شروع کېدل حدث ناپاکي یعنی د یو انسان نو لا یصح التیمم نه صحیح کېږي ترو معنی ده اچانک یو شیز شروع کېدل یا اچانک یو څیز راتلل مطلب دا دی
قضا دغه شان لو تیمم که چېرته تیمم وکړو چا تیمم یو سړي تیمم وکړو حالته په داسې حالت کې طلوع الحدث چې ناپاکي شروع شوه لکه مثلا یو زنانه ده د هغه تیمم کوي او هغه دوران کې د دې ماهواري شروع شوه بس دا تیمم د دې بیا نه کېږي یا یو کس دی چې هغه یو سړی دی هغه تیمم کوي او یو ځای د تیمم په دوران کې د ده یو ځای وینې شو د خولې نه وینه روانه شوه په پوزه وینه راله نو بیا هم د ده تیمم نه صحیح کېږي یا یو انسان دی د هغه تیمم کوي د تیمم په دوران کې د ده نه هوا خارجه شي نو بیا هم د ده تیمم نه کېږي ټیک شوه لا يصح التيمم یا یو زنانه ده د هغې د تیمم په دوران کې ماشوم پیدا شي ماهواري شروع د نفاس شروع شي نو د هغې زنانه بیا تیمم نه صحیح کېږي کذا دغه شان لو تیمم که تیمم وکړو حالت طلوع الحدث حالت په داسې حالت کې طلوع الحدث د ناپاکۍ एकदम د ناپاکۍ تاري کېدلو د شروع کېدلو په حالت کې نو لا يصح التيمم تیمم نه صحیح کېږي نو دا زمونږ د شروط صحت التیمم د تیمم د صحیح کېدو شرطونه شروط دا د شرط جمع ده او صحت صحیح کېدلو ته تیمم ته وایي نو راتلونکي درس پر اجازه غواړو هذا هو المرام والله اعلم بحقيقة الكلام